أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر يوصلو بنزر دي آياتونو كي الله تعالى نبي عليه الصلاة والسلام تخطاب قوي سي اي نبي عليه الصلاة والسلام موك ستاتا دا قرآن نازل کري دا دي پو خاطر باني ستو دی خلقو پو منز کی پو حق سر فیصلے وکر دی حق فیصلو پو خاطر بان دی انصاف فیصلے دی عدل فیصلے پو دی فیصلو کی با دی چا طرفی نکی گی قرآنی فیصلو کی با رشوت غدر خیانت دو کدا با نکی گی او دا با نئی سی او چوک با خیانت کی پو فیصلے کی رشوتو نا سفارشو نا براوری تو با دا رشوت خور دا سفارشی دی سړی ته به تو فیصله کوي نه د سی بنئ د قران په فیصلو کې به حق فیصله کوي. په دې آیاتونو کې دې خبرې وضاحت کی او د دې آیاتونو شأن نزول سبب نزول هغه یو اوږده واقعه ده یو اوږده قصه ده. د نبی علیه الصلاة والسلام زمانه کې یو درې ورونه ول بشر بشیر او مبشر دا درې سره ورونه ول ظاهرا مسلمانان ول خو په باطن کې منافقان ول او دوی ډېر غریبان هم ول مسکینان ول او بد خلک هم ول غله بدماشان لانجمن خلک ول په مدینه منوره کې. قتاده ابن نعمان وایي وایي دا د مدینې منورې خلک په هغه وخت کې مسکینان ول. دغه سپین اوړه دا موږ ته سپیشل اټا ورته وایي دا وایي عام خلکو نه خوړل د عام خلکو خوراک اوربشې وې جوار ول او کجوري وې. دا سپیشل اټا به یو یو سړي ځان ته له شام نه راوړله. په شام کې په روم کې هغه وخت دا غنم اوړه ډېر ول له هغه جنه به ځان ته څوړه راوړل. کوم مالدار سړي بیا به ځان ته یو څو توړې راوړې هغه به یخې وې یو ځای به ساتلې وې وایي روټۍ به ځان ته جنې پخوله په ټول کور به نه خوړل ټول کور به اوربشې روټۍ خوړل خلک مسکینان. قتاده ابن نعمان وای وای دی ما تر ځان ته امدا غنم اخیستی و رفاعه ابن زید دا غوړې اخیستی و دا سپیشل اټا دا یې اخیستی و یو بالخانه و په دې بالخانه کې یې کیو بل اور د وای دغه بشیرو مبشرو او بشر دا درې ورونه دا ورغلی و دا بالخانه یې لبیخ نسروی کړی و لالاندې پلو نسروی کړی و دا وړې یې وړی و هر څومره سیول او دې سره څو وسله و توره و زغره و سلاح و دایم وړي و. قتاده ابن نعمان وایي سبایي شسو دا دما تره ما پسې راغی رفاعه ابن زید ما ته وویل چې یو راره ته راشه دما بالخانې نه خو چا غلا کړې ده هغه وسله یې هم وړې ده او دما وړه سي و سپیشل هغه یې هم وړې دي ته راځه سې دې تحقیق وایي په کلي کې وګرځېدو وګرځېدو کلیوالا و راته ویل چې مونږ خو دې نه خبر نه یو خو دا تاسې سې وایئ چې په دغه شپه دې مونږ غلا سوې ده په دغه شپه باندې دغه درې ورونه سې و ټوله شپه دې دوی په کور کې چراغونه لګېدل ضرور دا به دا د تاسې اوړه راپټ کړي او له دې نه به څه حلواګانې ملواګانې پخ کړي. ایسته ورغلو دا رفاعه ابن زید او د ده وراره قتاده ابن نعمان د هغو کور ته د هغو دروازه یې وډزوله هغوی سې راووتل وای والا که دی موږ بالاخانه نو تاس شی وړی ده دا وړو دا سلاح و وسله و غورتل وای نه دا موږ نه ده وړی دا آغا بل سړی وړی لبید ابن سهل په یو دریم سړی باندې لاس کېښود دی راغله لبید ابن سهم پسې لبید ابن سهم توره راویستله وایي څوک وایي چې ما غلا کړې هر څوک چې دا خبره کوي سر یې ورته پرې کوه هغه بیرته دی بشیر و مبشر و بشر ویل وای نه نه موږ نه دي ویلي هسې زه زه په خپل کور دننه سه تا غلا نه ده کړې. په دې کې دا قتاده ابن نعمان او رفاعه ابن زید دا تره او راره نبی علیه الصلاة والسلام ته راغله چې یا رسول الله دې خلکو دې موږ غلام کړي ده وسله یې هم وړې وړې هم وړې
او اوس موږ دې راګیر کړل دوی دا تهمت په درېم سړی وویل. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل تاسو لاړ شئ زه به دې مسله کې تحقیق وکړم. نبی علیه الصلاة والسلام دا بشر بشیر و مبشر دې پسې حال ولېږل چې واله کو دلته راشئ تاسو د خلکو غلا کړې ده. دا بشر و بشیر و مبشر چې په دې پوه شول چې یاره موږ ګیر شولو د خپل قوم مشران سفارشیان یې ورسره بوتلل. لاړل نبی علیه الصلاة والسلام ته هلته یې وویل چې یا رسول الله دا ډېر ښه خلک دي دا ډېر نیکان خلک دي هغه دروغ وایي هغو سره نه ګواهان شته نه شی شته هسې راغلي داوی جوړ کړي لانجې جوړې کړې دي خلکو زموږ غلا کړې دي موږ وړۍ وړې دي موږ وسلې وړې هېڅ هم نشته دا ډېر سم خلک دي. هغه سفارشیانو هغه مشرانو بس قسمونه هم وکړل د دې سفارش یې هم وکړو د نبی علیه الصلاة والسلام یقین جوړ شو چې یاره دا سم خلک دي. قتاده ابن نعمان وی وای چې سبایي ورغلم چې اوس به نبی علیه الصلاة والسلام دا کسان راغوښتي د موږ غلا به پرې ثبوت کړي د موږ مال به ځینې وصول کړی وای چې ورغلم نبی علیه الصلاة والسلام راته ویل چې تم ناشنا کس یې په سمو خلکو باندې د غلا تهمت وایې د هغې خو د قوم لوی مشران راغلي ول ما د هغو څو نه سفارش وکړو ګواهان درسره نشته ده په یو چا باندې د غلا تهمت وایې. قتاده ابن نعمان وای وای چې په ځمکه باندې د نن څه وای وای زه به ډېر خوشحاله وای خو چې نبی علیه الصلاة والسلام ماته دا خبرې نه وای کړې وای ډېر خفه بېرته راغلم کور ته وای تره مې راغی ما ته یې ویل چې وراره څنګه چل یو وای ما دا قصه ورته وکړه چې زه خو نبی علیه الصلاة والسلام ډېر زهیر کړم ډېر په غوسه کې ماته خبرې وکړې وای تره مې راته ویل چې حسبي الله والله المستعان الله دې ما کافي ده لا الله نه به مدد غواړم وای موږ په عمدی کې اوس الله تعالی دا آیتونه نازل کړو چې دې خلکو غلا کړي ده دا بشر و بشیر و مبشر دا غله دي دا خائنان دي دې خیانت کړی دې غدر کړی بیا په دې په خپل غلا باندې بل مسلمان باندې تهمت ویلې لبید ابن سهل باندې او دا قتاده ابن نعمان او رفاعه ابن زید دا ترو وراره دا رښتیا وایي له دې نه دې دا مال غلا کړی ده دا آیتونه نازل شو. نبی علیه الصلاة والسلام بیرته خلق را وغوښتل او ورته وویل چې تاسو خو نږدې ځم خو لویه خطایي کې اچولی وم تاسو خو رښتیا غلي یاست هغه وړو یې ځینې وصول کړل یو څه یې خوړلي ول پاتې ځینې واخیستل او هغه وسله یې ځینې وصول کړه. قتاده ابن نعمان وای وای ما وسله راوړه خپل تره ته وای تر دغه وخته پورې وای زه په تره باندې بدګمانه وم چې دا د ما تره به هم داسې سم سړی نه وي وای چې دا وسله مې بیرته ورته راوړه دی ډېر خوشحاله شو ما ته یې ویل چې وراره واخله دا وسله د الله په لاره کې صدقه شوه بس جهادونه پرې باندې کوه. وای زه په زړه کې ډېر خوشحاله شوم چې دا د ما تره خو سم مسلمان ده اده وایي چې دا وسله واخله د الله په لاره کې صدقه شوه نو دا خو ډېر پاک مسلمان ده چې دی د الله په لاره کې صدقې کوي هغه هم بیا د وسلې وسله خو ډېر قیمتي شی لکه دا نن سبا چې وسلې قیمت لري دا په هغه وخت کې هم داسې قیمتي څیزونه ول دا توره دا اصغر ډېر قیمتي قیمتي وو نو دا د دې آیاتونو هغه شأن نزول او هغه قصه وه. نبی علیه الصلاة والسلام ته خطاب ده چې په دعوو کې په لانجو کې که یو څوک ډېر سفارشیان راوړي رشوتونه مشوتونه کوي او په حقیقت کې دی خائن وي غدار وي دوکباز وي نو ته به د ده طرفي نه کوې ته به د حق پلوي کوې. خطاب نبی علیه الصلاة والسلام ته ده بیا موږ ټولو ته ارشاد ده چې ګورې په دعوو په لانجو کې به دې ته نه ګورې چې د دې مال دولت ډېر دی دې پیسې ډېرې دي د دې سفارشیان ډېر دي دا د ما قومي ده دا د ما یار دوست ده دې ته به بله ورځ زه مخې ته ودرېږم دې ته به نه ګورې حق ته به ګورې که حق د هر چا په خوا کې و ته به هغې ته فیصله کوې. لکه مخکې موږ تاسې یو بل جهم ویلي وو د یهودي او د مسلمان منځ کې لانجه وه یهودی په حق وو نبی علیه الصلاة والسلام ته چې فیصله راغله د چا په حق کې فیصله وکړه د یهودي په حق کې سره له دې چې هغه یهودی او بل مسلمان ځکه نبی علیه الصلاة والسلام به حق ته کتل خو فیصلو په دعوي کې به دې ته نه ګوري چې دا د ما قریب ده یار ده دوست ده پلار ده قومي ده مشر ده مالدار ده امیر ده وزیر ده پیسې راوړې رشوتې راوړې سفارشیانې راوړې دې ته به نه ګورې حق ته به ګورې. که ته په دې قرآن ایمان لرې قرآن حق فیصله غواړي قرآن حق پیژنې دا د آیتونو هغه لنډ مطلب شو. انا الله تعالی فرمای یقینا موږ سیو انزلنا موږ نازل کو الیک تعالی را الکتاب دا قران بالحق پر اختیار
پرختیا سرم نازل کو پدی کی دروغ نشترا ولی لتحکما ترڅو تو فیصله وکړي تو حکم وکړي بین الناس کما بین خلقو کی بما فاغ فیصلو سر اراک اللہ اعلمک اللہ لکا چنگ سے اللہ تعالی علم در کرائی انا انزلنا الیکا یقنا مگنازل کو تعالی ردا کتاب بالحق پر اختیا ولی لتحکم ترسو تو فیصلے وکڑے بین الناس بما بین خلقو کی بما فاغ فیصلو اراک اللہ اعلمک اللہ لکا چنگ سے اللہ علم در کرائی ولا تکن للخائنین خصیما ولا تكن او تمكيغا تمغرزيغا وتمباش للخائنين خيانت كون كون غداران ولرا خائنين دا جمد خائن دا مغتاسم خائن ورتوايو غدار دوكباز چالباز تمكيغا غداران ولرا خسيما جگڑ كون كي دي خائنين ولا طرفنا تو دعوه مكوا دي خائمين دي خائنين تو طرفداري مكوا دی خائنین و طرف ما جوڑے گا تو دی حق پلوی کوا ہے ولا تکن للخائنین تو مکے گا خائنان و غداران و لرا خسیمن طرف دار جگڑک ان کئی دلائل و ان کئی واستغفر اللہ او پدغا جی کی ستا تا معلومات نو دی دری ورون و طرفی دی وکڑا زکا اگو سفارشان مشران را اوستی ود آغا قطادہ ابن نعمان دی ملامت کو رفاعہ ابن زید دی ملامت کرل سر لدی سے آغا سلامت والفحق وال فدغا جکل اللہ نا معافی وغوارا ہے واستغفر اللہ معافی وغوارا لاللہ تعالی نا ان اللہ یقنن اللہ تعالی کاند غفورا بکن کئی رحیما مہربانا اللہ بکن کئی لاللہ نا سے چوک معافی وغواری اللہ ارتا معافی کئی رحیما اللہ تعالی مہربانا دا پخپلو بندگانا ولا تجادل جادل یجادل مجادلتا دلائل ویل دلیل گفتن ولا تجادل او تو دلائل موایا عن الذین لآغا کسانونا تو دلائل موایا دا قطادہ ابن نعمان او رفاعہ ابن زید دیتا خوب یعنی بی علیہ السلام دلائل ویل ادی بشر دی بشیر دی مبشر پجائی دی غو پجائی نبی علیہ السلام دیتا دلائل ویل وایوالک اغسام خالق دی تو پوغو بانی دی غلات و حمت وای شایدان گواهان در سر نست دی تو پوغو بانی تو حمت وای نبی علیہ السلام دی اغو پو جای دی سر دلائل وی اللہ وی دسی مکوا اغا دیر لوی خائنان وی دی اغو لفانت دلائل موای ولا تجادل او دلائل موای مباحثا مکوا عن اللذین دی اغا کسانو لروری دلائل نبگو عن الذين از طرف آنانی که یختانون انفسهم کم سی غدر خیانت کوی لخپل وزانون سر اوگوی لزان سرم غدر کرد غلاگانی کوی لانجیه کوی اوگوی لوی غداران دی لخلق سرم غدر کوی لزان سرم ولا تجادل او دلائل موایع عن الذين دی اغو خلق وللورین یختانون کم چه خیانت کوی انفسهم لخپل وزانون سر یختانون دا باب دی افتعال دا لخان یخون خیانتا خان یخون خیانتا دا مجرد دا اختان یختان اختنانا دا باب دی افتعال دا معنی دوارو یو شای دا صرف پا دی اختنان کی لیک زیادت دی معنا دا زکا حروف زیاد دی او تو دلائل موایا دی اغا خلق و للورینا یختانون کم سیدیر لوی غدر کوی انفسهم لخپلو زانونو سر ان اللہ یقینا اللہ تعالی سدا لا یحب اللہ تعالی محبت نہ کوی من نہ کوی من لغو چا سرا کان خوانا سی اغوی لوی خائن اثیما گناگار خوان دا مبالغه دا پو خائن کی دا وزن فعال سی پاربی کی راسی اغا دا مانا سی دا کاری کڑی دا خودیری کڑی زارب وهن کی وهلی کڑی دی دیر والی مانا کی نشتر اس کے وزن فعال کے ذراب دیر و کن کئی نو خائن خیانت کون کئی خوان دیر خیانت کون کئی دیتا وزن دی مبالغے وائی عالم پوئی علام دیر پوئی یقیناً اللہ تعالی لا یحب من محبت نہ کوی من لہو غچا سر کان خوانا سی آغوی دیر خیانت گر اثیما دیر گناہ گار
اثیم دا وزن دی فعیل دا فا آثم کی آثم گناگار لئسم نماخوز دا اسم گنا توائی یستخون من الناس ولا یستخون من اللہ وهو معهم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول یستخون استخفا یستخفی استخفا باب دی استفعال لخفانا خفا پتوال توائی خفا دا پوشیدگی توائی پوشیده شدن یو شی پټیدل استخفا یستخفی استخفاء ځان پټول خود را پټ کردن ځان پټول ځان پنا کول یستخفون دی ځانونه پټی من الناس لخلقونه لخلقونه ځانونه پټی د شپې شپې غلاګانی کوي بیا تهمت په خلقو باندې وای لا الله نه خو سړی نسی پټیدی ولا یستخفون او دی نسی پټیدی من الله لا الله تعالی نه وهو معهم او الله تعالى لدوي سره علما وهو معهم الله تعالى لدوي سره قدره الله لدوي سره فدي باندې علم درلود الله تعالى لدوي سره فدي باندې قدرت درلود کله سدي تنا تنا ګرځیدل از هغه وخت يبيتون بيت يبيت تبييت دا باب دي تفعيل ده لبات يبيت بيتوتتن بات یبیتو بیتوتتن یو جه شپا تیر اول شب تیر کردن بیت یبیتو تبیید دشپی مشوره کول دشپی یو تدبیر جوړول دیتا تبیید وای وای دی خلا خلکو نزان پت کو خلق پا دی خبر نو نبی علیه صلات و اسلام پا دی خبر نو دی سی کم دشپی مشوره جوڑولی اللہ لدی سرولو علمن اللہ لدی سرولو قدرتن کله سې د شپې مشوره وکړه سې د سی باور سو بالخانه بسروی کو وړو براو با سو وسله براو با سو په دسه طریقه به راوړو بیا په فلان باندې تهمت هوا یو قابل مسلمان دادا دا چې تدبیرونه سې جوړول الله علی سره او هو معهم الله تعالی علی سره او اذ یبیتون کله سې تدبیرونه جوړول ما هغه تدبیرونه لا يرضى سعرف خنول دي الله تعالى من القول دي خبرو حديث دي كوم خبرو تدبير جوړول اغه خبري سي دي الله خو خنول الله پاغه ناراضي کیدو سغه دي غلا خبري وكان الله اعوذ الله تعالى بما فاغه تباني يعملون سي دي غي عمل كول الله تعالى او پاغه باني محيطا احاتكون كاي الله دا دی سی چو اعمال کول چو تدبیرونه کول پا دیر طولو بانی اللہ تعالی احاطه کول کئیو تر امدی جی پوری بستا پا دو غدره ارنو کی بیادی دی دا مشر رو دا بشر دی بشر تا تو عمهم ویل کی دا بیاو تختیدو اصلی غلام پکی دو کلی و نور دوار ارن مشاورین و دا بیاو تختیدو لمدینی منورین لار مکی مکرمی تا مکی مکرمه بیا التا پا یو کور کی وسیدولا یو کس سره دی شپی پا اغا کور کی مغلا پسی وکلا اغا کم کور کی سی وسیدولا اغا کور نغلا وکلا اغا سی غلای وکلا چرت دیوالی که سوڑا مولا کلی و اغا سوڑا پی باندی راوی نلیل در خانه غار کرده بود دمو خانه کی میمان بود اغا غار پی راوی نلیدو ایستا پی که مر شو التا پا مکه کی بیا مر شو دیسی مرتدوم سو علی ارتداد پا حالت کی مرم شو د دې آیاتونو موږ تاسو ته درس او سبق درسو چې کچیرته موږ د خلکو منځ کې صلح کوله فیصله کوله جوړم کوله یا چیرته قاضیان سو والیان سو امیران سو حاکمان سو یا دلته په کور کلي کې یوه مسله وه د هیچا طرفي به موږ نه کوو موږ به همیشه د حق فیصله کوو که د امیر او د فقیر دعوه وله که د پاچا او د یو ادنا سړي دعوه وله که یو خوا ته سه ډېر مال دولت و دا بل غریب و که یو ډېر سفارشیان نه اوسي دا د بل سفارشي نه و موږ به د حق فیصله کوو طرفي به نه کوو د خائنانو طرفداری به نه کوو دا نبی علیه الصلاة والسلام ته امر ده او موږ تاسې ته هم دا ارشاد ده او بل له دې آیاتونو نه موږ تاسې ته دا معلومه سوه چې دا نبی علیه الصلاة والسلام عالم الغیب نه ولو پټې خبرې نه وې ورته معلومې هغه خبرې ورته معلومې وې کومې چې الله تعالی علم ورکړی و الله وحی ورکړی وه تبا الله وحی نه و ورکړی بیا دته نه معلومېده لکه په دې مسله کې نبی علیه الصلاة والسلام ته معلومه نه شوه چې دا بشر و بشیر و مبشر دا خوله دي او دا قطاده ابن نعمان او رفاعه ابن زید دا رښتیا وایي دا حقیقت اول نبی علیه الصلاة والسلام ته معلوم نه شو
ورست په وحي سره بیا دته معلوم سو نو لدينا معلوم سو نبي عليه الصلاه والسلام عالم الغيب نو هغه ته علم راتو بالوحي دي الله تعالى په الهام سره دي الله تعالى په اعلام سره کبه الله په یو شي خبر ورنکو بیا بده په خپل پاغه باندې نه پویدو نه به په باندې خبر لکه په داغه کې رام دي پوری بس سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله ده قران كريم ترجمه وتفسير كل جزء قبول ومنظور امين زياده نقصان شو يا الله ده مجتمع في وقت امين يا الله ده قران كريم علم نسيب امين يا الله قران كريم باني دي عمل قول وتوفيق را نسيب امين یا اللہ کچیر تا فیصلے کو یا اللہ حقم خلبانی گویانے کو یا اللہ لباطلو فیصلو دی باطلو دی خائنام لطرفداری و معاونت نو وساتے یا اللہ قلبم لخیانتنو لدوکو لچاننو نو وساتے یا اللہ معاملات کم صفائی و اخلاص را پیدا کرو یا اللہ معاملات لشریعت و لحققت سر برابری کرو یا اللہ حاضر مجلس بانی فضل و کرم وقت ظاہری باطنی کو لناروغی و تنصحت عافیت و نصیب کرو معلوم کو عمرونو تم خیر و برکت و اچھا بچیان و لرگان را تنیکان صالحان دی دین خادمان جور کے یا اللہ دا طالبان تم دعاو کے اللہ تعالی دی دین عالمان جور ہر صاحبان دی اللہ تعالی دی دین عالمان با عمل جور استاذان دی اسلام دی اللہ تعالی روح جور سے حتمند ولن مجاہدین دی اسلام دی اللہ تعالی حافظ ناصر مدد داشت یا وجی صاحب دا آغی دعا بکتے دا والد صاحب نارو دعا بکتے اللہ تعالی دی مریضان دی صحت عمیت نسیب اللہ تعالی دی روح جوڑ ولی یا اللہ اتا بندگان خپل اطاعت و بندگی تا روح جوڑ صحت را نسیب کر یا اللہ عبادت و اطاعت و خپل حضور تی قبول منصوب یا اللہ دی مگ عبادت و اطاعت کی بڑیر نقصان دی کہ وہ کامل پہ صحیح عبادت قبول کر فضل و رحم سر یا اللہ وصلی اللہ تعالیٰ خیر